السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي چې جوړ او روغ پاس. نن د فنټریسټ د اکونټ د جوړولو پر برابر باندې ویډیو جوړوم چې څنګه کولای شو د فنټریسټ اکونټ جوړ کړو. د هر څه نه مخکې که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ. راځو لومړی باید تاسو فنټریسټ د پلی سټور یا هم د اپ سټور څخه ډاونلوډ کړئ او وروسته فنټریسټ خلاصوو. کله چې فنټریسټ خلاص شو نو موږ پر ساین اپ باندې کلیک کوو. دلته نت لږ څه کمزوری دی نو یو څه لږ وخت نیسي. کله چې راوایي نو دلته پر ساین اپ باندې ګوته ووهو. دلته لومړی زموږ څخه ایمیل غواړي چې موږ په کوم ایمیل سره دغه اکونټ ثبتوو. نو خپل مشخص ایمیل ادرس ورکوو، نیکسټ وروهو. وروسته بیا زموږ څخه پاسورډ غواړي چې موږ کوم پاسورډ سره دغه اکونټ خلاصولی شو هغه ورکوو. نو دلته زه خپل پاسورډ ورکوم. کله چې مو هغه ورکړی نیکسټ وروهو. وروسته بیا زموږ څخه زموږ عمر غواړي. زه ورته هم د 19 کالو یم او وروسته نیکسټ وروهو. دلته نو موږ لږ څه ورته انتظاریږو ځکه زما نېټ لږ څه کمزوری دی نو څه لږ وخت نیسي. الله وروهو. دا په انډراید موبایلو کې هم راوړي او خپل جنډر میل انتخابوم، خپل د هغه هیواد افغانستان انتخابوم. دلته افغانستان انتخاب کړئ. دلته موږ ته وایي کوم 5 ټاپیکه ستاسو ډېر خوښیږي، یعنې تاسو د کوم شیانو سره علاقه لرئ چې تاسو ډېر زیات شوق ورسره لرئ. اول ما نیچر فوټوګرافي انتخاب کړه، دوم مینز فیشن انتخاب کړئ او دریم د مینز هیر سټایل مې انتخاب کړئ. زه آرټ یا هنر ډېر خوښوم او بل ډیزاین خوښوم. وروسته نیکسټ وروهو. دلته نو موږ ورته انتظاریږو چې دغه زموږ اکونټ سیټ سي، جوړ سي. کله چې زموږ اکونټ هر څه خلاص ول نو داسې یو صفحه راوړي. نور زموږ اکونټ جوړ دی. زموږ اکونټ د جوړېدو مراحل پای ته ورسېدل. دا زموږ اکونټ دی. موږ کولی شو دلته خپل د عکس هم بدل کړو، یعنې تصویر هم بدل کړو او خپل پین کود هم بدل کړو، هم بارکوډ چې موږ ورته وایو هغه هم بدل کړو. دلته موږ ډېر سیټینګونه لرو. که چیرې تاسې غواړئ چې پر هغه باندې هم خبرې وکړو نو پر هغه به په بله ویډیو کې خبرې وکړو. د اوس لپاره همدومره بس دی. په اخر کې که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره شریک کړئ. له موږ سره اوسئ. ښه وخت، ښې چارې. د الله په امان.